نامه دا یعقوب مولانا یعقوب د پلار نامه دا ملالا دی خان موږ په زمي کې پر پيور مېله اوسو کله اندې پيور مېله خو په دوبي کې را ګړبان لاله لزدو موږ کور دی پر ګړبان باندې دا درې میاشتې تقریبا دا جون جولای اگست تقریبا دا درې څلور میاشتې دا د ګرمۍ دلته پر ګړبان ترو دلته موږ ډیر کلی وی او ګړبان نامه دا په دا کې هم لاس بولس پنځلس کور اوسو موږ همیشه د پاره د نکانو له وخت له ورجدانو له وخت مردل تر لردو دا سی بیا بل کله دی وشکر د لاغه مش سره بل ټچ کله دی کوز وخت هم دا سی کورونه دی بیا بل پونګه د بل لاند نشونه دی دا تسلیمان تخره لاندې د اغره په بیخ کې مستې مو دالته خو مشته مسلې دا سی دی سی په خو بد او بو هم ډیره مسلې مشته چینه ډیره کمې دی دلته دا سی معمولی چینه د زمو روزګارم نه پرسی سم او خیر دی خو بیا موږ اوس دلته بارانی تالاونه لږ جوړ کړی دی په خپلو مدد په خپلو لاسو په مشقت هم جوړ کړی دی خو خلک غریبان دي په هغه یې هم بس نه رساړي چا جوړ کړی دي چا نه جوړ کړی هغه لږ ګزاره کاږي خو زموږ د لارې ډېره لو مسله ده چې کله دا روډه رسېدلی دی زندور خوړېله بیا دلته دا پیوړ میله راغلی دی تیسره کوټه دا د زندور له خوړې بیا موږ پیادل راځو دلته موږ پر اوښانو باندې شان اوړو ته تورې تیژې پورې ډیر سخت تکلیف دی د لیارې د راشنو او بیا له هغې راباد بیا دلته طبق دی له تورې تیژې راپورتېره هغه بیا داسې هوکا لیار ده چې پر خرو باندې یې راښځولی پر سړو راښځو او دا هم هوکا لیار ده شریدلو هم پکښې خطرایي ده خرو هم د سړو دپاره هم ډېر تکلیف وي د ښځو د لیکانو د بوډاګانو دپاره د زنانو دپاره ډېر لوی تکلیف وي پکښې په لیار کې چې موږ راخیازو په دا طبق باندې بیا دا طبق له سره ځاخې هوا لیار ګړو باندې ته راغلې ده یوه دا غوښکرې ته تللې د پونګې ته یوه لنډو نشبو ته پر دغه لیار باندې بیا څه کوم دی موږ چې کله راوخیازو بیا دلته اوسو بیا موږ ته دا تکلیف چې بیمار راپیدا شي پر جنازه یې وړو او چې بیا بله مسله راپیدا شي سړی رامړ چې په غره کې پر جنازه یې وړو موږ ته د لیارې ډېره غټه مسله ده او ډېر شایسته غار دی زموږ پاکې شایسته نښتر ولاړ دي او زنغوزي ولاړ دي او ډېره سړه علاقه ده موږ په جون جولای کې هم اور ته ناست یو او په جون جولای کې بدا دي چا زړه نه مونږ څوک اور ته کښېني او بز موږ د دغې علاقې سي کمی موجوده او به دها داسې سړې وي تر سله جوړ ډېرې سړې وي او ډېره خوږکۍ شایسته علاقه ده که چېرې حکومت توجه دا ته ورکړي سي مطلب پر دا باندې څه خرچه وکړي د لیارې دپاره دا خلکو دپاره به ډېر لوی سهولت جوړ سي او که چېرې داسې وي سي مطلب موږ په داسې حالاتو کې یو داسې تقریبا له دوه درو سوو کالو له زمانو ځاخه خلک راخیازي خو لیکن څه حکومت توجه نه دی ورکړی خلک هغه هم نه غریبان دي او دا غر هغه هم نه داسې بې امدان دی چې په غږ کښې څه امدان په دانه جوړاړي چې روډ سکانه پر سرو باندې خلک راخیازي او شیان اخځوي پر سرو لیا پر پښو راځي د معذورات په وجه باندې اوس دلته خلک راتلای نه سي چې لیار ډېره اوکا ده بیا زموږ له کلو ځاخه له بوړه باندې پر تېره چې کومه دا کیسه غر ته لیار تللې ده دا ته وایي باګټه بیا دا باګټه به پخوا موږ په لاسو جوړوله خلکو موږ پلرو نیکانو به جوړوله پر هغه به کښې وتلو خو هغه بیا مزید دورې واوره کاږي زموږ په علاقه کې پټنانو واوره کاږي چې کله موږ په دوبي جوړه کړو بیا داسې کومه د پزمې بیا کاڼې وولي بیا خراب شي او غلیار باندې اوس سړه سړه هم نشي تلای
اوس بل لار دی وکه ژور دا بول دی هوری له غزا راغلی ته پنګی له ترا په یا هوری ژوې دی وا مزید دورې اوردا ته د درو څلورو غنټو یو سفر اوردا یو هم دا سی لار نه دیس لکلیا مطلب څړا پیادل څړای پرتلای سی نه اوس پرتلای سی نه خار پرتلای سی دا کوم بل لار سی دا اوس دا کوم باغټ له ګړو باندې پرتیر سی خطللې دا دا ډیر لاند لار دا سی مطلب جوړ سی او د غاسی په امن سی او چیرې دا کیسما په خالیار جوړ سی او د خلکو له خطرې ووځي مردا کیسا غر لاګه خو ډیر شو وطن دی او ډیر هوار وطن دی او ټول د زنغوزی ونه د پښې او بلکې زموږ ټول آمدان د دوه خلکو د روزي ذریعہ ده په دې کې دار او مدار زموږ د دوه خلکو په دا کیسا غر کې دا سي دی سي مطلب ټول زمن مردا دی علاقې زموږ کنه نو کوي ست په دا علاقه کې نم نور څه آمدان څه نم تجارتونه ست په دا د زنغوزو څه پاسل وشي په دا باندې زموږ دار او مدار دی د خلکو دا څورې کلی پراته یو د غریبانې زمند لې خلک مالونه ساتي بل یو طریقه هم نشته نو حکومت له موږ سره څه داسې تعاون کړی دی تر اوسه پورې بیا هم په دا کیسار کې زموږ دغه لار یوه ډېره ضروري ده دا سیخه لګوړه باندې پر تېره د باغټه نوم دی بیا یو د بې پرشې دي ډېرې غټې پرشې دي مطلب هغه عوام نشي جوړولی اوس پخوا هم جوړولې نشتر به مو پرې کول درول به مو خلک اوس په ستړي سو بس پرې ښودل هغه لار او د سړه سړي د ختلو هم نه اوس له دې وجې ځاخه موږ دا خواس کوو چې موږ سره د څه امداد وسي او له موږ سره د څه مدد وسي موږ ته دا لار حکومت څه توجه راکړي چې دا لارې را جوړه کړې وای او موږ به ډېره مننه کوله د دغې به هم ډېره شکریا ادا کوله او بلکې دا کیسار کې زموږ د اوبو یوه ذریعه هم نشته داسې وچ وطن دی بالکل چې نه نشته په کیسار کې له یوه شکره تر بله پورې چې څورې کیسار دی په دا کې د خدای چینه یوه هم نشته د باراني اوبو زمن دی د خلکو که چیرې باران وسي څه تالاونه یې جوړ کړي دي خو هغه هم داسې دي چې پر یوه تالاو پنځه شپږ لکه خرچه کاږي بیا سې مټ پر خرو باندې ښځه سګ نه مینداژي بل شای باجرا یې نه مینداژي ډېر په تکلیف هغه تالاونه هم جوړاژي اوس د دغې دپاره بیا موږ خواست کوو له حکومت څخه چې چیرې له موږ سره څه امداد د اوبو انتظام وکړي او زموږ دا کیسار چې څه داسې تالاب راته جوړ کړي یا څه داسې ډیم راته جوړ کړي داسې اولګاډ راته باندې کړي په هغې کښې موږ د اوبو څه انتظام وکړو یو غټ غټ ګډونه ستاسې هغه ډیم راته جوړ کړي او په هغې کې د باران اوبه ایساراژي زموږ به دا ازمن ډېر په ښه سي او خامخا موږ هم د دغه ملک اوسېدونکي خلک یو څه مدد له حکومت څخه غواړو په دې باره کې او موږ دا خاص کوو ولې سي زموږ سره د څه مدد خامخا وسي په دې باره کې بس ډېره مننه کابل دا کلغمان دا تر ځان را باندې ګران